یو سړی دا وایي چې زه پلانې زیارت کاکا صاحب نه منم یا پیر بابا نه منم یا پلانې نه منم. د دې کافر کیږي که سړی وایي چې زه پلانې زیارت نه منم کافر کیږي؟ دې مولیانو کې خلق کافر کړي صرف دې لپاره چې د ده منوګی غوړوي. دیخوا وګورئ دا څومره اولیا چې دي په خپل وخت کې دا ډېر لوی خلق تیر شوی څومره اولیا چې شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه چاته چې تاسو پیرانی پیر صاحب وایي دا دومره لوی سړی و تقریر کولو د جمعې ورځ وه او دا آیات یې وی چې سبحان الذي اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام. الله غزاد ته چې په یو شپه کې خپل بنده اسمانونو ته بوتلو یو سړی په کې را پاسېدو وی یا شیخ لا اسلم دا د زه منم نه چې په یو شپه کې اسمانونو ته لاړو بیا را یو شپه شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه ورته وویل چې نه منې نو ځه بس کور ته لاړو په غوسه ښځې سرخه کوله ورته ویل سړیه څنګه وختي راغلې ویل څه لګیا دی ګډې وډې وی چې په یو شپه کې اسمانونو ته لاړو راغو ویل خلک یو بره وړه سینه نو چې دا وړه واغږم کټوی په حکم یاد د چې منګیا غستې دې سین ته تلې ګرمي وا جامې وېستې دي او چولامب خو چې سین ته کوشه دې او بو ولا تیلا ور کړې ده د سین دغه غاړې غرزولې چې هغه غاړې غرزولې ده هغه غاړې یو مچی مار ولاړو میانې نیو هغه چې کتلې دي د چې ځان ته کتلې خزا وا دا سړی خزا شوی په خوابم دا یقین نه راتلو چې سړی څنګه ښځه کېږي اوس خو به م یقیني که نه هر سړی ښځه ده که نه ده تر سړی ښځه ده که ښځه نه ده یړه خو دی چې ځان ته ګوري ښځه ده امیانو والا پې ساده راچولی دی چې دا د زنانه ده کور ته یې بوتلې ده بېګاله یې ملا راوستی دی او غوټې پې نکاح تړلی اوس دی ورته دا ویم نه چې زه سړی وم ځکه چې ښځه ده که نه هر څه یې د ښځو دي دولس کاله یې تېر او په دولس کاله کې دولس زامنو شو سمه بربرۍ چیلی وه کال کې بیا یو یو راوړو هلته زمونږ یو اشنا دی د هغه دوکان سره یو ملنګ کینی نو دا کاغذونه ټوله یو خرڅوي یې ویل ملا صاحب لس بچی مې دي او دا کاغذونه ټولم نو مال لس څنګه وی خو لس دولس کاله مې د ښځې وشو لس دو لس بچی مې راو دا بعضې ښځه چې هغه هم خدای دې رحم وکړي بیا دې ښځې منګو ښځو سره منګی را په سر کړی دی او د سیند غاړې ته راغلې ده او نورو ښځو لمبل دیم جامې ویستې دي او چې لامبې بیا وله سیند تیله ورکړې ده او بیا د سیند دې غاړه راپرېوتې ده چې راپرېوتې ده چې ګوري هغه منګی هم پروت دی ده چې کم وړی او هغه جامې هم پې د پاسه پرتې دي او چې ځان ته ګوري نو سړی دی
لگ دم اخبل جامع اگست دے منگے راگست دے کور تراغ چوری اما ٹھیک دے خزا لگیا دے سرخا کئی ورتے ہوئے سڑی ہے دمر ذرا دے دمر ذرا دے سڑی اور تیل کور دوران شل ما خود دول زامن موشو دمر وقت تیر شو اور تیرے چرا لی اندازہ کوئی دیتا وی کرامت کرامت دا اولیاء چدے اغیتا وی خرق العادت خلاف عادت دا سڑی ولی نہ چکم کاروشی دیتا وی کرامت او دو دیوبند علماء مذہب دادے چی کرامت بعد الموت ہم حق دے بعد الموت دا قبر نم استفادہ خواص چدے اگر کولے شی دا مذہب دا علماء دیوبند دے دا مولانا تانوی دے دا مولانا مدنی دے دا مفتی کفایت اللہ دے دا شیخ الہند دے دا مولانا شبیر احمد عثمانی دے خیال امراغی جی سری مانگے کے خو پمنڈ جماعت تراغ ہے ماں ٹھیم دے شیخ عبدالقادر جیلانی لگیا دے اور سبحان الذی اسرا بعبدہ دا آیات ہوئی لگیا دے دور تدسین نہ چگے کڑے چے صدقت یا شیخ صدقت یا شیخ اگر او وقت چی سے چلو شو ولی ویل ما سر خدا سے چلو شو تلو مغا ٹیم کی ولارے ویل بس پخلا کانے کی دا ویل اس میں اومن اللہ چا اللہ پہ یوش پکے عربون مل مظلم پسڑی کولے شو بیارا وستے مش تا سو پوشوی دا عزیزانو دا اغا خلق و مسلک دے چی کم بذات خود پخپلا اولیاء ہو خو دعوتا سلا پیخور خار ماستر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان جناصر خان سرا ساتھ ملاوی گی اور ددین علاوہ دینی تقارو کے سٹ بہنتا سلا ددی دکان نہ ترلا سکے دیشی اور خصوصاً دا علماء دیوبند دا تقاریرو کے سٹے مور ورو کے ہو مور روان کو چی بچیا سبق پسلار شا مصر تا اور ددی کمیس پہ گریوان پورے ورتا یو سو اشرفائے پٹے ٹک والے چکل دی ضرورت پہ خیدون دا براخ لے لگے بے ہو سبق بوے پا قافلہ ڈاکہ پرے ہوا تھا چھ ڈاکہ پی پرے ہوا تھا ڈاکہ لوٹ کر دا ترال معشوم تھا سر سشتا وہ مور میرا تھا دل تستڑی اے چرا پرانستن و اشرف آئے بھی وہ بچے دا بنی ویلی ہے چما سر نشتا کرنا مون خوستا گریوان نہ لٹولو وہ عزت سے راتل مان امور میں رات ویلی کے دروغ بنے ہوئے مور میں رات ویلی کے دروغ بنے ہوئے نو کما اس ویلے ہوئے کہ سنیشتہ نو دروغ کے راتلا نہ مور اگا وصیت میں پزے نہ راتلا پیرانی پیر سے دا سے سڑے ہو تنن قدم بیرتا دروغ ہوئے قدم بیرتا او خدای سے ہوئی در اخجن متعلق چھے لعنت اللہ لعنت اللہ علی الکاذبین نن ستا ٹول ملک دا دے لعنت مستحق دے کنے دے ٹول ملک ز پخپل جامع کے در اخجن تا پخپل جامع کے در اخجن حکومت پخپل جامع کے در اخجن دے کمپلیٹ نو عزیزانو عرض میں داؤ چپ دس وقت کی اسے گئی چدا خبر تاس تکول شاید کس تاسو دا عقل نمباری اس پلالچ باندھے خلق را پاسے دو علماء دیوبند سر جگڑا جوڑا کرا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نور ہو کا بشر ہو
ارزه کې حاضر ناظر او کنو پلانې او کنو داده سي چل لري کدا اوس وخت کې چې جګړې دي الواشتاو نشتاو ګوراشتاو نشتاو چی نشتاو نشتاو لکه زمونږه پریدو کې مړ شو د غنمو سکرې ده لکه دا څه کوي دا منکر نکیر هلته څه مرغۍ دي چې دا غنم به خوري اسیمو چې ورځ تېرېږي هغه یقین مې دا بوډا په خبره کېږي چې معلومات په عمر کې په خندا ونه لیدي ویل استاذ چاته وخاندم د سړي زامن ورک شو بالکل سړي زامن شته نه نو خاندي چاته عقل نه سوچ نه لري فکر نه لري ته په ایمان وایې چې د پلار او د زوی نه سخته رشته بل چا کې شته رور نه ورور نه بل سخته رشته شته نشته د پلار سر مات دی ټیک ده دا د پلار د سر ماتې درد چې دی دا زوی اغستی شي د زوی خپه ماته ده د هغه د خپې ماتې درد چې دی پلار اغستی شي نشي اغستی نو ستا د ګناهونو پنډ چې کوم دی هغه پلار او زوی ته نشي په سر کې دی ستا د ګناهونو پنډ به ته ماله په دوه روپۍ باندې څنګه په سر کې تا چې د ګنا عظیم پنډ په سر دی او قبر ته روانې او پادیره دې ماله دوه روپۍ راکړې نو زه د کچرو چپړاسیم والله که به دوه روپۍ راځي کې کچرو کې چې دې تاریکي او دوه روپۍ والا ورکې په دا خوله به دې ووایي سپایي دې چې ونیسي وروره څنګه چل دی ته والا دوه روپۍ راوباسه چې په ټیکې دې تاڼې ته بوځي او والاد کې به جی دس چل کرے دے وہ جی غیر قانونی روان ہو پلار غیر قانونی روان دا ٹریفک والا اس لگیا جی پرچے ور کئی دوی تا آرڈر دے چ کس گناہ کڑی کنی کڑی لس چل پرچے ور کوئی سچل کرے دے اللہ کا پنڈت نے وی ہو چلے دے سو زکائے والا وہی نا جی تیز رفتاری کولا مطلب اس دے چې د حکومت خزانه ته د نسل 200 روپۍ لاړې شي په یو قهر نه دی چې خدای پرې رانیولی یي سو زکه که چلې په دې قهر رانیولې که بس چلې په دې قهر رانیولې که دکان کې کمیټۍ والا بیل در پسې راخلاصي انکم ټیکس والا در پسې بیل راخلاصي دلته یو نوی دکان دی د روټۍ دره کې نه لګي د روټۍ بال بچے دار دی وغیرہ وغیرہ انکم ٹیکس والا اور پسی زی اور زی زی اور زی او کاغذو نروڑی چال اولا اول اگی ما پسی را من لیکن مال زس ہو کم تے مال راو لے گا اس ما تا خود یاری رازی نا زب پکنے خوش آلے کتا تے انکم ٹیکس در کم اس نن نن خبر واو رہی او گو رہی انگریزی اخبارونو کی د صدر وزیر اعظم ټول مرکزی مشینری چې د هغې تنخواګانې زیاتې شوې ټوله سرکاري مشینری مرکزی چې د هغې تنخواګانې زیاتې شوې چپړاسي تنخواه نه زیاتېږي د سپایي تنخواه نه زیاتېږي د خوار غریب تنخواه نه زیاتېږي مرکزی مشرانو تنخواګانې زیاتې شوې ځکه چې هغې ته د لپسټیک ضرورت دی عزیزانو خبر مې داده چې زمون ارس چې دې زبانی جمع خرج دې ارس قدین دې ک مذهب دې ک د خدای نوم غستل دې ک د رسول خدای په مون تاغه وخت کې یاد شي چرا کې سړی او غزيږي غټ مړ را کې وشي نو خزه ما اے بای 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 سړی هم لګي پس مکر غړیو زامن هم لګي پس مکر او چې وعده یې پکې دې خدای یادی یادی دیتا سو چکی چې کم ذات در باندې خوشحالی را وسته نو د خدای نه د بغاوت اختیار کو او چې غم در باندې را وسته نو خدای در ته یاد شو دا د سړي زامن دي په کار دی چې ستا د زوی واده دی او ستا کور ته یو ثابت انسان را روان دی چې ته ټوله کورنۍ خدای ته په سجده پریوځې
چه خدای کہاں میں کہاں یا نگہت گل نسیم صبح تیری مہربانی خدای داستا مہربانی دا چه ما کر دیو عظیم انسان رانا نیستو نو کمپلیٹ طول قرآنه و طول خاندان دا خدای نباغیان شی یا چلی ولی وحای وی اشنال پنور کهو چه پن نی دا شگ پنور پسر که چه اور میگ مات شی شور ولی که بیو خان حلکه تاسو پا ایمان وحای پا دی نور خبر با پویگی اس نورا سی خدا خبر چه زوان می سبب نکنی اسم پا دا اخلاقی ناستی پا دی خبر با پویگی دیکھو گوری ستا یو دیر جانی دوست دی دیر جانی چه مڑے پا کیوشی نو طول نمخ کی تالا خبر را لیگی او تورشی جنازه لی او چه واده پا کی او خبر در ترونه لیگی نو تبا بیا مڑی دورشی چه دا واده خبر در ترونه کی او دا مڑی در تکی نو واده لبا ورشی یا مڑی لبا ورشی ٹک شو دیکھو گو رئی چه مڑی در کیوشی نو خدای تا خود جواب برو لیگی چه حالا خدای در سو چل دیو کن او چه واده در کی پیخشی خدای لجواب نلیگی چه خدای از دست چلو کما نو دا خدای بتا فریدی دا با پاغ دو روپو تا ما نبخلاس کی دیتا لک سو چو کئی خدای حقا ذات تی چه دا خوشحاله پتین کی تور تا سجده ہو لگه دا غم تین کی خوار سوک سجده کئی دے وجن عزیزانو دے خبر تا سو چکئی فکر اکئی ننٹول ملک دا بے دینائی او دا ہلاکت او دا تباہ سیلاب آغستے دے ٹول ملک رٹنگی گی نا الگ رٹنگی گی کہ دا ٹول ملک دا سربراہان و پزلکی دا خدا یارا پیداش منکی خطول عمر بار ملکونو لو بکڑی دی طول عمر خاص کر انگریزانو پا منکی دس لو بکڑی دی چه پناہ پا خدا دا خلق پیدا کر چه دا پا دیوبند کی چکم علماء دی دوی آواز اکرو چه پیرنگی دی دا اندوستان نوزی دی دوزی انگریز خودر لوی پالیسی باز قوم دی اغور تا منغندی خلق را پاسو لو اس مونگ خودر زر را پاسو کا خیالو کئی لو نیو دیرہ کے والارو منو اس خاتی چیوے شلو نا ملا غلم لاسوار کو چی لاسوار کو نو لاس کیا دا پنزو سرو پولوٹ وار کو نو دی ملا مندی کڑی دا غد دا یو سوک دا قبرونو کیا قدکانی غندی دائر آواغستو آیات کرسی شروع کر او اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تاخذو ما ورطین مالداز کے ولدہ پا دی لحد کی چی دی مڑی تا دی سپیگمو تا واجی میں داؤں چر تا سنت کی راغلی دی چی مڑی تا سپیگمو تا آیا کورسی با دی کانی دم کئی اور وائی چو میں تا پرام کیا نا مڑی یو خطا نا تنگ شوی دی لوٹ تاو گورا دی پنزو سو سحق خود ادا کوم کن نو دا پنزو سو لوٹ چی دی دا دیر ظالم شوی دی اوفو اور
روز یو سړی راته وویل چې دا د جنا صاحب فوټو چېرته لګېدلې دلته زه خبرې نه کوم. ما بس ټیک ده که نه؟ او ډېر ښه کار دی. غړپ ما یې په جیب لاس ومنډه په کې د سلو سلو لوټونو مې ترې راواخېستې خپل جیب کې مې واچولې. که خیال وکړي دا جیب بیخي طرف ته وي که نه؟ مال د جنا صاحب فوټو پړه د پاسه ګرځې خدای دې بیخ وباسه که په دیوال لګېدلی در باندې بد لګي دا څه خبره ده؟ یعنی هر خبره د دې قوم او د دې ملک چې ده د تفلانو په شان ده د ماشومانو په دې تصبر کېږي چې دلته فوټو لګېدلی دی. فوټو خو نن تا کې ننوتی دی. فوټو خبرې کوي نن ته په کوم ملک اوسېږي؟ ستا ښځه ستا لور کتی په اوه کروڑه پردو کې بند کړي چې حج ته لېږي او فوټو یې نیوي ویستې تللی نه شي. تاسو خیال راغی ته به فوټو نه بد شي دلته صاحبه د شناختي کارډ رواج رئیستی دی. او یا شناختي کارډ چې جوړه خدای دې په دې قهر ما اړوه بیا چې ډومیسایل جوړه په دې ویر دې خدای واړوه ډومیسایل جوړه صاحبه کونسلر نه بے اوکیو کونسلر نه بے بیا تانی نہ اوکیو تانی نہ بے بیا مجسٹریٹ نہ اوکیو مجسٹریٹ نہ بے بیا ڈپٹی کمشنر نہ اوکیو بیا ویسے پکچرو کی چې د اندراج کی د سپرڈن سره په لوی عظیم قهر باخت ہے اور قدم باندې خدای در ته د قهر اسباب جوړ کړی. ته خو شناختی کارڈ جوړولو دفتر ته ورشه لغون او د شناختی کارډ کې څه دي څه شی دی ستا څومره افغان مهاجر چې دلته اوسېږي ټولو په پیسو باندې شناختی کارډونه جوړ کړي دا لا بل ارامتوب و چې په دې ملک کې راوتی دی شناختی کارډ. خو شناختی کارډ خو د داسې ملک چې ملک خوی که نه وطن خوی که نه بیا ورته صاحبه دوی یو بل شی رئیستی دی میرټ راشي دا میرټ باندې چې کوم خلک اغېستی کېږي دی په صورت برات لاس کی دی او درې درې کاڼي دي په ښځو باندې لړه کي چې دا په میرټ باندې خلک کلي که کالجونه دي که یونیورسټۍ دي که نوکرۍ دي ټول دا بای خپل چې دننه راځه که سور خر ولې نه وي او چې د بابا خپلې د بدلې و بچیا چې نږدې را نه شي نو ځای په ځای خدای رانیولی یې ځای په ځای خو په ځان پوهېږئ نه. د شفقت او د مینې خبرې ته نږدې نه راځئ نږدې د خدای نه لوی شفیق څوک شته؟ د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه لوی شفیق بل څوک شته؟ ایته نږدې نه راځئ. او شیطان دماغ او شیطان مزاج خلقو پسې منډې وهئ نو خدای خوار او ذلیل کړئ خدای رسوا د زمانې کړئ چې ستاسو عمر یې ښه ورځ به نه ګورئ. انگریز خرید و فروخت کو چې مسالې چیر کوي اختلافی اختلاف پیدا کوي شابه اختلاف پیدا کو چې رو را دیوبندیان چې دي دا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي چې دا بنی آدمو دا ستو ګور انور او تاسو وایي چې بنی آدمو استاسو غوندې سړي ته چې زه ووایم که نه زه زه ما خو تاسو پیژنئ یا ملا یې ما نو زه درته وایم چې هلکه دا وګوره دې خلکو ته چې پیغمبر ته وایي چې زموږ غوندې بني آدم وو دا د وژلو دي که نه والله اوس هم تاسو هم ورپسې هم وروالم ځئ که نه
دغه څخه غوړ زیر مولا وي اور اپا بسی چھوڑو اسلام پا خطرہ کشو آئے آئے تبایی را پیغمبر دوئی جاغا بنی آدم اس تسو وائی دا سوک دی دا کافر بچ وہ دا دیو بندیا اس تاکی خواخ پلا پلشتا نا وہ یا بدی چیلی سر در پوری یا بدی بیزو در پوری یا بدی میلو در پوری یا وکانے در پورے تڑلی خپل عقل خو لرے نا قرآن و حدیث باندھے خو پوئے نا دین تا خو نزدے رازے نا او با چکم غڑکڑے گندے در تسوئی بتے چو وہ دا خرشتیا دیکھو آؤ گور اس پدی خبرو خو اگا خلق پوئے گی چی چاچول جن ور توقف کرے اللہ امام مسلم یو پیر شوے دے مسلم شریف کتاب پہ حدیث کی لکھلے یو حدیث کی سوچ کولو یو حدیث او یو لویا ٹوکرائے دا کجور ورتا پرتا ہوا حدیث کی سوچ کئی او کجور رالی او خری سوچ کئی او کجور رالی او خری سوچ کئی او کجور رالی او خری تر سہارا پورے پہ حدیث کے لا سوچ ختم نہ ہو چاہ کجور و ٹوکرا اخلاص کا مغ سبب د مرگ گر دے دو دمرا استغراق پہ یو حدیث کے ور ترا گلے چپدی پوئم نہ شجا ماسمرا کجوری ہو پڑے اگا خستاشتا نا قرآن باندھے ہو پوئے گی نا خبر را پیدا عزت آسوتا ہوئے جو ورنو تبعی جوڑا دا دسی خلق را پیدا شوی چی زیارتو نہ من اولیاء نہ من ویم جی کم سڑے در توسو خیم اس دا ٹول جماعت ور پسے ور پاسو ما وجنوی ہے چاہے کہ زیارتو نہ سنگا نہ من پاگی جنڈی والا ری دا تاسو خیر دا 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 دی قوم اقل تاسو وائے پا ایمان چھ قرآن خود طول مسلم ایمان دے کنا ٹھیک شو الف لام میم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون اس قرآن تقرأ أحسب الناس آیا خلق دا گمان کی أن يتركوا چی دوی بخلاشی ان یقولوا آمنا صرف پدی ٹکی چما ایمان روڑے دے پدی ٹکی بخلاش وهم لا يفتنون ددی کشتے ب گرداب کی گیرا نہیں دے بد امتحان و نشانہ شوی نہیں اور دے بس صرف پدی کی خلاشی چ ما ایمان روڑے دے پدی بخلاش نتاسو سو آئے چی ایمان لوئے دے کا زیارت لوئے دے ٹولو آئے نو چی اللہ ہوئی چی پدا تش ایمان دے نہ پرے دم پخپل ذات نے دے قسمی چی دور ٹکڑا کرے میں نہیں چی پرے دے نہ دم پدا تش ایمان نو پتش زیارت من لو بدی خدا چنگا پری دی پری بن جی زمانم جی یہ سڑے ہوئی چیز پابو میا صاحب زیارت نہ مانم میا صاحب سنگا نہ مانے تو بادو ٹیکا کستے تھا